أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين آیات و کلماتو کے در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم در رسالت رشتین والے ذکر کئی چی دیتا ویلی کی گی صدق الرسول و پدے حصے کے بعد د منکرینو د طرفنا چکم شبہات واردیگی پر رسالت باندے ندائی جوابو نبوی داڑم بنے آیت دے قل من کان عدوا لجبریل شبہ داو چی قرآن کریم زکا منگ نمنو چی دا زمونگ دشمن روڑے دے نو پدے کے دائی جواب شو چی سک دا جبریل علیہ السلام سر دشمنی کئی نو دا سڑے ہو اصل کی کافر دے دشمنی دا اللہ سر کئی دشمنی دا جبریل دشمنی دا اللہ دا ربط امدائے چمخ کی آیتی کلمہ کی دا خبر ذکر شیوا چی دی ہچر مرگ نغواڑی مباحلیت دی تیار ندی ولی بما قدمت ایدیہم زگدی تا پتہ چی منگ ناکار عملو نڑی زیاد کری دی پخپل اللہ سنو باندی دی آیتی کلمہ کی دائی ناکار و عمال تفصیل کی قل من کان عدوا لجبریل وائے نبی آغسوک چوی دشمن دا جبریل علیہ السلام قل کی اشارہ دا منتو آیا دیتا دی چکم اعتراض کرے دن دائی جوابو کا قل کی دا مانا دا وائے پا جواب کی آغا سوک چوی دشمن دا جبریل علیہ السلام فَإِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَىٰ قَلْبِكَ بِإِذْنِ اللَّهِ نو یقیناً دغ اللہ تعالیٰ را نازل کرے دے دا جبریل ستا پزڑو یا یقیناً اللہ تعالیٰ نازل کرے دے دا قرآن ستا پزڑو بانے پوی ساتت دو سبب نزول دا آیتی کلمے بدائی امام بخاری پخپل کتاب کے حدیث ذکر کرے دے اور دا حدیث امام قرطبی تفسیر کے مراوڑے نور مفسرین ہم ذکر کرے دے ان الیہود قالوا للنبی صلی اللہ علیہ وسلم انه ليس نبي من الانبیاء لا یاتیہ الملک من الملائکۃ من عند ربه بالرسالة والوحی داسی و نبی پا انبیاؤں کی وہی ندے تیر شوی یہودیانو وی
مگر هغه ته به یو ملک راتلو د ملائکو د الله تعالی د طرفه په وحی او پر رسالت. نو تا ته دا وحی څوک راوړي چې موږ ستا تابعداري وکړو؟ دا وحی راوړونکی خو موږ ته وښایې که نه؟ نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې جبریل علیہ السلام مال وحی راوړي. نو دی چې ذاک الذی ينزل بالحرب وبالقتال ذلك عدونا. دا جبریل هو هغه څوک دی چې د جنگونو د قتل و قتال حکمونه ګوره نازلوي، د جهاد مسائل تعالی وروړي. ذاک عدونا، نو دغه زمونږ دشمن دی. کتا دا ویلې وی چې وحی په ما میکال وروړي، میکائیل علیہ السلام وروړي، الذي ينزل القطر وبالرحمه، نو موږ بستا تابعداري کړې وي. خو ستا خبره ځکه موږ نه منو چې جبریل ولې وحی راوړي. نو الله تعالی د آیت کلمه نازل کو چې قل من کان عدوا لجبریل، او وایه څوک چې دشمن د جبریل علیہ السلام، د جبریل سره څوک دشمنی کوي، نو دا په حقیقت کې د میکائیل سره هم کوي، دا په حقیقت کې نورو ملائکو سره هم کوي. جبریل کی پلوباب کی د مشکلی کی 43 قرات دي. دلته یو قرات دی چې جبریل شو، او قرطبی 42 قرات ذکر کړیم دي. او دارنګ جبریل سره سره دویم مشهور ملک دی میکال چې پای کې شپږ قرات دي. په شپږو قرات سره هغه لوستی شي. امام بخاری په تفسیر کې وایي جبریل او دارنګ میک، جبر او میک، دا دوانه جملې دلالت کې په عبدیت باندې، او ایل چې دی نو د معنا به الله شي. جبر کے معنی دا عبدیت دا، عید کی معنی دا اللہ دا، من دا اللہ بندہ. دا جبریل معنی امدادا، دی میکال امدادا. او دا دی قبلین وینا دا ابو بکر صدیق امدا. تفسیر قرطبی ذکر کړي مسلمۃ الکذاب چې کله د نبوت رسالت دعوا وکړه، نو د ځان نړۍ خبرې جوړې کړې چې زم د الله رسول يم، په ما باندې د الله د طرف نه وحی کیږي. نو ساربه الفاظ د ځان نه جوړ کړی چې آیت کلام المسجع وي. نو ابو بکر صدیق چې دا خبره واورېده، نو وی هاذا کلام لم یخرج من الا، دا داسې خبرې دي چې دا د الله د طرفه نه دي، دلته ال الله ته ویل شو. قرطبی دا ذکر کړی دي. نو ایل معنا د الله او جبر په معنا د عبدیت. بعض وی چې جبر او میک صفات د الله تعالی دي، او ایل په معنا د عبادت سر راضی په عبرانی جبا کې. خودی کې بیا مضاف الیه مخ کې روړې شه ده په مضاف، یعنی تقدیم د مضاف الیه راغلی په مضاف باندې، هغه را مخ کې کړی دی. صاحب د ابن خلدون تجا مشهور تاریخ دان د غمدا سی وی،
बहरहाल दा खुदा अल्फाज तहकीक हो मसला दा हुआ आंसू की दुश्मन द जिब्रील अलैहिस्सलाम फ़इन्नहु नज़्ज़लहु अला क़ल्बिक यकीनन दी जिब्रील अलैहिस्सलाम रावड़े दे दा कुरान स्ता पज़ड़ बांधे देखे सवाल दादे कुल मन कान आदुव्वन लिजिब्रील फ़इन्नहु नज़्ज़लहु अला क़ल्बिक द शर्त व द जज़ा पमेंस की मुनासबत निश्ता कचरे फ़इन्नहु नज़्ज़लहु अला क़ल्बिक दादा मुख की जुमले द पार जज़ाशी द शर्त व द जज़ा पमेंस की मुनासबत सशो जवाब दारे फ़इन्नहु नज़्ज़लहु अला क़ल्बिक दा असल की जज़ा द शर्त न दे बल्कि देता इल्लत द जज़ा हुई और जज़ा बददे महजूफ़ी ब्यापा हसब द जज़ा के एहतिमालात दी कुल मन काना आदुव्वन लिजिब्रील हुआ सोची दुश्मन द जिब्रील अलैहिस्सलाम जज़ा बेदाई फल यमुत बग़ैज़िही दे दी पखवल दुश्मने के मुर्शी दुश्मने की दे मुर्शी मना यो किस्म खैरी अल्लाह कड़ी सोक जिब्रील सर दुश्मनी की दे दी तो गुस्से न मुर्शी दम दादी हुआ सोक चीवी दुश्मन द जिब्रील अलैहिस्सलाम नो दखपल गाड़ी ने द इंसाफ फैसलवी सलाम इंसाफ खुदा ने ची दुश्मनी न पकार वही दे अल्लाह ताला इख्तियार दे ची चाले और कई देख सकार दे ची जिब्रील दिन रोड़ी नास्ता सुकार द अल्लाह द वही सर दे का जिब्रील रोड़ी के मिकाल रोड़ी के बल रोड़ी के बल रोड़ी स्ता सुकार बदी सरनी जी प्लान के दे रोड़ी और बल दे न रोड़ी द्रम दादी वायासु की दुश्मन द जिब्रील अलैहिस्सलाम फ़क़त कफ़र बिमा अंज़लल्लाह यकीनन दे कुफ़र को पाए किताब चल्ला रा ले गले ने द जिब्रील सर दुश्मनी हो द अल्लाह द किताब सर दुश्मनी दा सलवरम दादी वायासु की दुश्मन द जिब्रील अलैहिस्सलाम नु फ़इन्नहु अदुव्वुन ली यकीनन दे ज़मा दुश्मन दे अल्लाह हुई दगसी नूर एहतिमालात मश्ता दी तो जज़ा हुई जज़ा व महजूफ़ी इल्लत जज़ा दाने फ़इन्नहु नज़्ज़लहु अला क़ल्बिक यकीनन दी जिब्रील अलैहिस्सलाम रावड़े दे दा कुरान सा पज़ड़ बांधे दी एहतिमाल मना ज़मीर के दो एहतिमाल दी अवल एहतिमाल बदे के दादे फ़इन्नहु मन फ़इन्नल्लाह यह एहतिमाल दा यकीनन अल्लाह ताला नाज़िल करे दे दा जिब्रील अलैहिस्सलाम अला क़ल्बिक सा पज़ड़ बांधे यह एहतिमाल बदाशी देम एहतिमाल दादे मना फ़इन्नहु नज़्ज़लहु अला क़ल्बिक यकीनन दी जिब्रील अलैहिस्सलाम रावड़े दे दा कुरान सा पज़ड़ बांधे नु नज़्ज़ल की ओ इत्तिबार सर ज़मीर मरफ़ूअ व अल्लाह शी देम एहतिमाल सर ब जिब्रील सी जिब्रील अलैहिस्सलाम रावड़े दे दा कुरान सा पज़ड़ बांधे खुद अल्लाह दे तरफ रावड़े दे गोर ज़ड़ी ज़िक्र कर लो तफसीर कर तबीज खसल क़ल्बा लिअन्नहु मौज़िउल अक़्ल वल इल्म ज़ड़ी ज़क ख़ास करो ची दा ज़ड़ ज़ेद अक़ल और इल्म दे बल यो अंदाम याद न को वक वगैरह
زید عقل په انسان کې هغه زړه دی، زید علم زړه دی. انسان چې کله د زړه نه پوره نو د عقل بم کار کوي، د علم بمي. یقینا راوړی جبرئیل علیہ السلام دا قرآن علی قلبک ستا په زړه باندې باذن الله د الله په حکم. اذن مراد دلته اراده داغه دو دا علم دی، اے بارادته و بعلمه. قرطبی وی اذن دا دی چې جبرئیل علیہ السلام دا قرآن د الله په اراده او دا په علم راوړی دی. دا واسه روافض اعتراض کی چې جبرئیل په روړلو د وحی کې خطا شوی دی وی. نو څنګه خطا شوی دی؟ دا د الله علم او دا اراده و. نو دا اعتراض په جبرئیل بیان راځي، دا په الله راځي. الاعوذ بالله، د الله علم صحیح نو. یو تعبیر دا دی. دویم تعبیر دا دی فإنه نزله على قلبك بإذن الله. اذن دل معنی د امر سره دی، معنی حکم. یقینا دی جبرئیل علیہ السلام راوړی دا قرآن د الله په حکم. حکم سره د دلیل وی. سورہ مریم 4 کې امدادي د دې قرآن کریم کمال سره مصدقا لما بین یدیه. یو کمال دای چې دا تصدیق کوونکی دای کتابونو چې دین وړاندې دي. دویم کمال دا دی وهدن هدایت کوونکی دی. دریم دا دی وبشرا للمؤمنین زیر ورکوونکی د مؤمنانو دپاره. درې اوصاف بیان کړل. دا داسې کتاب دی چې ستاسو د کتابونو تایید هم کوي، د هغې مخالف نه دی. مصدقا لما بین یدیه. دې ته حال وي د مفعول د نزله نه. په داسې حال کې تصدیق کوونکی ستاسو نه چې کوم وړاندې کتابونه نازل شوي دي. بیا وایي هدی و بشرا، دې کې دفع د وهم ده. وهم دا دی چې کله کله راویان د اوس حدیث معتمدي خو متن ضعیفي. راویان خو دې معتمد دي، د الله طرف راغلی دی، جبرئیل علیہ السلام راوړی دی او صادق الامین شخصیت باندې نازل شوی دی. راویان خو صحیح شو، متن بے ضعیفي. جواب شو جناب متن صحیح ہے، هدی و بشرا للمؤمنین. متن کی څه مسئله نشته. هدن دې د مصدر مبنی للفاعل وی. هدن بمعنی هادی، ہدایت کون کے نے. حمل د مبالغتن دے دیتا، حمل مبالغتن وی. تعبیر د فاعل په مصدر د مبالغی د پاره شی دی. من قرآن کریم کی عظیم ہدایت دے، قرآن کریم کی عظیم زیر و خوشحالی دا. نو ولی تاسو دغه شخصیت سره دشمنی کوي او دی کتاب د مخړوي. تاسو په دې کې سکار چې چا راوړې دی او چا نه راوړې. تاسو د دې فواید ته ګورئ، د دې برکات ته ګورئ. دې ته بنو ګورئ چې پلان کې وی بل وی کاغه بیانې منم او قبل بیانې نه منم. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. وما مسئلہ بیانې هو بل تعبیر سره. تعبیر دا چې څوک دشمنی د جبرئیل علیہ السلام سره کوي، یقینا د دشمنی ټول ملائکو سره کوي او د دشمنی ټول رسولانو سره کوي.
آغا سوک چوی عدو للہ دشمن د اللہ تعالی و ملائکتی او داغ د ملائکو و رسولی او داغ د رسولانو و جبریل و میکال و خاص کر د جبریل علیہ السلام و د میکال علیہ السلام فإن اللہ عدو للکافرین یقینا اللہ دشمن د ټولو کافرو سوک چوی دشمن د اللہ دشمنی د اللہ سره کوي د الله سره دشمنی څنګه دا سره شریک جوړي مشرک سره د الله دشمن دی دا سره دشمنی دا چې سوء ادب بد بیا ادبی کوي د الله په دین کې بیا ادب وي دشمنی د الله تعالی سره دا چې مخالفت کوي دا د حکمونو نه الله یو سمینی دی بل څه کوي دا بسور بقرہ کی راشی 201 آیت کی مخالفت اللہ تعالیٰ دا حکموننا دا غصر دشمنی دا داننگی آغا سوک چی دشمن دا اللہ دا ملائکو سر دشمنی دا چی داغی نے انکار کئی چی ملائک بالکل نشتا وجود نلری دشمنی دا چې دای سره بغض کوي دشمنی دا چای ته الله بنات الله وی چې دا د الله لوریانی دي دا د ملائکه سره دشمنی ده ورسوله رسولان سره دشمنی ده چې دای تکذیب کوي دای د مسلو نه انکار کوي داوی د رسالت د نبوت نه انکار کوي کفر کوي آئی چی کم دین امت تا پیش کرے دے دائی دا طریقوں نے انکار کی دا ځان نے طریقی جوڑی کری بھی دائی سر دشمنی دائی چی دائی دا قتل ارادیم کئی لکہ مخ کی دی صورت کی دیرشی و قتل دا انبیاء و جبریل و میکال و خاص کر دی جبریل سرکی دا میکال سرکی دادوانے ذکر کرل خاص دیتا ویلگی تخصیص بعد تعمیم ذکر چی من کانا عدو للہ و ملائکتی دی ملائکتی کی جبریل میکال داخل ہو ذکر دام ملائک دی اللہ تعالی خدا دوانے خاص ذکر کرل دیتا وی اتف دا خاص پام باندے خصہما بذکر تشریفا لہما مفسرین ہوئی دا دوان خاص ذکر کرنے چی دا دی شرافت و دا دی مکانت دا نور ملائک پا نسبت دیر آلا دے دغسی مضمون سورہ رحمان تشبیتم کی ذکر دے تحسیس بعد تعمیم دغ مانا دا چی بعضی کسان خاص ذکر کی اگر کہ مخی پا عموم کے داخلی یا دادوان ذکر خاص ذکر چی یہودیانم اعتراض کریں پا دے مسئلہ بانے چی جبریل دی وحی نروڑی میکال دی روڑی ارکل چی ذکر دی یہودیانو کریں نو دا آیتم دی پا سبب کے نازل شوئے دی اور ذکر دی دوانو واجب ہو دیدہ پارا جی یہود دا اعتراض ہونے کی چی منگا ہو دشمنی دا اللہ سر نکو نہ ٹولو ملائکو سر کہو بلکہ منگ صرف دا جبریل سر دشمنی کہو باقی اللہ منو دا رسولان منو دا ملائک منو اللہ تعالی چی جبریل و میکال سر دشمنی دا ٹولو ملائکو سر دشمنی دا اسی مو آئے چی پدی خبر و منگزان بچکو چی رجی زمانگ دشمنی ہو صرف جبریل سر دا کنا اللہ تعالیٰ دا جبریل علیہ السلام دا سے دفاع گئی چی جبریل سے دشمنی پا حقیقت کے دا اللہ سر دشمنی دا دا ملائکو سر دا رسولانو سر دا تا دویم جواب شو
دریم جواب دا چې شیخ الاسلام ابن قیم وی بدایع التفسیر دا تفسیر دی دا دوانه ذکر چې جبرئیل امین دے په وحی باندې او میکائیل امین دے په خزائن او د فتوحات او رحمت باندې ذمہواری د وحی الله جبرئیل تعالی کړی چې تب وحی راوړي دې ته جبرئیل امین وی میکائیل ته امین باندې معنا وی چې د ذمہواری سپارل شوی د خزانو د فتح د رحمت نو دا دوانه ذکر کړل فإن الله عدو للكافرين یقینا الله دشمن دے د ټولو کافروں دی کوم هغه اعتراض چې کوم اعتراض مخکایت کې ذکر شو چې من دلدګي شرط دے جزا ویسے فإن الله عدو للكافرين نو د جزا او شرط مینس کې مناسبت نشتا و ما جواب بدلتم کې چې دا اصل کی جزا نه ده بلکې دا علت د جزا ده د دې جزا به محذوفي نو معنی ته وګوره من کان عدو لله و ملائکته اسو چې دشمن د الله او د ملائکو دا او رسوله د رسولانو دا جبرئیل او د میکائیل نو فهو کافر دا سره کافر ده دا به جزا شي علت د جزا بدای زکه کافر ده فإن الله عدو للکافرین یقینا الله تعالی دشمن ده ټولو کافروں ګور دلته يهوديانو نے تعبیر په کافرین سره کړی دی اشاره د اهلی کتاب او تم کافر ویل شي قل من كان عدوا لجبريل وای نبی هغه څوک چې دشمن د جبرئیل علیہ السلام نو یقینا د خپل غصې نه مړ شي فإنه نزله على قلبك بإذن الله یقینا د جبرئیل علیہ السلام راوړل د قرآن ستا په زړه باندې د الله په اراده او د الله په حکم مصدقا لما بین یدیه پدا سال کی جنا قرآن تصدیق ان کے دای کتابونو چې د دین وړاندې نازل شوی دي وهدى وبشرى للمؤمنین هدایت کوونکې هم دی او زیر ورکوونکې هم دی مؤمنانو لپاره من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكائيل فإن الله عدو للكافرين هغه څوک چې دشمن د الله تعالی او د ملائکو دا او د رسولانو دا او خاص کر د جبرئیل علیہ السلام او د میکائیل علیہ السلام یقینا دا سړی هو کافر دی او یقینا الله دشمن دی د ټولو کافرو قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله وای نبی او څوک چې دشمن د جبرئیل علیہ السلام یقینا ته راوړی دا قرآن ستا په زړه نبی د الله په حکم مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين پدا سیال کی تصدیق کون کے دای کتابونو چې د وړاندې نازل شوی دي هدایت کون کې هم د زیر ور کون کې هم د مؤمنانو د پاره من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكائيل هغه څوک چې دشمن د الله تعالی او د ملائکو دا او د رسولانو دا او خاص کر د جبرئیل او د میکائیل علیہ السلام یقینا دا سړی هو کافر دی فإن الله عدو للکافرین یقینا الله تعالی دشمن د ټولو کافرو سبحانك اللهم وبحمدك